ملګرو وو هغه افغانان چې د نړۍ لویو سینماګانو کې کار کوي یا یې کار کړی او ډیر زیات شهرت یې ترلاسه کړی. نو د ویډیو تر پای را سره پاتې شي او زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ چې زموږ هر نوې ویډیو تر ټولو مخکې تاسو ته در ورسي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. نمبر وو سلمان خان. ملګرو بای جان یعنی سلمان خان په اصل کې یو افغان دی او د هغه نیکه انور خان په اتلسمه پیړۍ کې له افغانستانه تللی و او د هندوستان په اندور کې ژوند پیل کړی و. د هغه پلرونه الکوزي پښتانه وو او دا خبره د هغه په ژوندلیک کې هم راغلې. نمبر شپږ عباس علیزاده. افغان بروسلی عباس علیزاده به په نږدې وخت کې په یو هالیوډي فلم کې راڅرګند شي. علیزاده خپله تایید کړې چې په دې فلم کې به رول ولري او په فلم کې د راڅرګندېدو لپاره د امریکا له فلمي صنعت سره یو تړون لاسلیک کړی. عباس اوس مهال د 50 کلو دی. نمبر 15 ورینه حسن. ملګرو دا په 1999 کال کې د فروری په 13مه په پلازمینه کابل کې پیدا شوې. د دې پلار یو عراقی او مور یو افغانۍ ده. ورینه په بالیوډ کې خپل پیل د لو یاتری فلم څخه وکړ چې دا فلم د سلمان خان په پروډکشن کې جوړ شوی و. نمبر 4 علی علومی. ملګرو علی علومی د اپریل په 13مه په 1980 کال کې په کابل کې پیدا شوی و. دو د هالیوډ په ډیرو لویو فلمونو کې کار کړی چې د فلمونو له ډلې څخه سترونګ 12 فلم یادولی شو چې ډیر کامیابه شوی و او دی اوس مهال په امریکا کې ژوند کوي. نمبر 3 قادر خان. ملګرو مشهور اداکار قادر خان د افغانستان د کاکړو له قوم څخه و. پلار یې عبدالرحمن د کندهار اوسیدونکی و او مور یې اقبال بیګم د بلوچستان څخه و. د دوی کورنۍ ممبئی ته مهاجره شوله او دی په 2013 کال کې وفات شو. نمبر 2 شاروخ خان. کینګ خان شاروخ خان هم یو افغان دی. هغه په ټویټر کې خپل ځان نیم حیدرآبادی حساب کړی او نیم ځان یې پښتون حساب کړی دی او وایي د ده نیکه میرجان محمد خان د افغانستان د پښتنو د قوم څخه و او د ده په 15 تاریخ د پټان یعنی پښتون په نوم فلم هم ریلیز شو. نمبر 1 عامر خان. ملګرو د بالیوډ یو بل مشهور اداکار عامر خان هم د افغانستان سره تعلق لري. دی خپله د هندوستان په حیدرآباد کې پیدا شوی خو پلار یې د افغانستان غزنی ولایت څخه و او مور یې د ایران څخه وه. نو ملګرو ویډیو تر دې ځایه وه. ستاسو پکې د خوښې اداکار کوم یو دی په کومنټ کې ضرور ووایئ. زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک کومنټ او شیر کول مو هیر نشي. تر بیا د خدای په امان.